सवाल कई कना विसर जमा द वीडियोस चिकम दे मीडिया प्लेयर सर नखलासी की दस का नखलासी की चलता दा टिक मार्क ऑफ ही द कताउस तो मूवी कताउस सरोवर दासियो वीडियोस चरता मौजूद भी लगा मिसाल ताउस तमा यो पयो दर को नो को रदी पदी कुंच के खकारी चिदा बद्दी मीडिया प्लेयर सर बखलासी की गोरे कुंच के ताउस तकारी का नखकारी मतलब दादी चितासो दे फोल्डर ऑप्शन तराशे रावशे तासो गोरे व्यू ता मे बी दा टिक मार्क चल रिकड़ी दी जे ना और दा ओके कनो को रागे ऑटोमेटिकली तास रदी कुंच नखी तरफ का खत्म है गदा दा बतासो मीडिया प्लेयर वे चूज करे जी गड़ा कावंदा लडी चकता दद्री मीडिया प्लेयर इंस्टॉल करी ताला बल्ले स्तर की चकम के तखलास है बार बार बतासो ले मैसेज दर के दर की लगला नो दे दो बचे ना जगवाड़म च मैसेज मातराने की और पैगाम मातराने की डायरेक्ट ओ मगा मीडिया प्लेयर के खिलाफ शी دا ٹک مارک دے زین آن کا او دا دے زین اوکے کماس اس چکلم تاسو بلکل دلتم سلک کولیش خو بار بار بے سلک کے انتخابے با ٹھیک ہے نا بار لکو سے پدی ڈبل کلک کو نو بس دا با ڈاریک دی ویل سی میڈیا پلیر سر بخلاص شید ہوتا مطلب نو میٹر ایٹ آل پخپلہ سر رازی ہاں میری جان خود پخپلہ خود بخود دو سراغ میڈیا پلیر رائشی اسی طریقے سے رہتا سیو پیو مطلب مداری کہ چرتا سر یو ویڈیو نخلا سی گی کہ یو ویڈیو نخلا سی گی تو سر بار بار کلم یو نیم کسانی پدی ویڈیو باندے ڈبل کلک کئی کنا نو آگا میڈیا پلیئر آگا با انتخاب ہے ٹھیک ہے نو زو غوالم چگے سر پخپل آگا میڈیا پلیئر کے خلاص شی بایچ دا ٹک مارک ہمیشہ دا پارتا سو آنو ساتے دس پی سی تو واپس راشے واپس اگرے ویو باندے کلک کا راشے دیز انا فولڈر آپشنز تا پورے ڈیر مہم کمانڈز پکے نور دی ڈسپلے فائل سائز انفارمیشن ان فولڈر ٹیپس سبا دن سوک تپوز کولی شی کلم جتا سیو ڈرائیف تلار شے کنا کلم جتا سیو ڈرائیف تلار شے پہ یو فولڈر باندے چکل تا سو درے گے نگو رے تا سو لدر کی چھ آیا دا دے پکم تاریخ باندے جوڑ شے دے او دے دا سائز سومر دے دو جی بی دے دو اشاریہ دو سفر جی بی دے تا سرا کلم چې تاسو یو اس بی کې چاته ډیټا اچوي نو دا معلومات په تاسو همیشه د پاره ګوره چې دی څومره سایز دی یا د پاسه په اودریګه وګوره دی د پاسه اودریګه تاسو لکه دا سه چې دی ما سره 64 ایم بی سایز دی وګوره که تاسو په دی اودریګه نو هم تاسو لا سایز خی بدتا چې دی سلور جی بی سایز دی او کو دی ځکه نه خی نو مطلب تاسو په رائټ کلیک هم کولی شئ او راشه وګوره دی سن پراپرټیز تا کاغا ونڈوز 7 دا کاغا ونڈوز 6 دا کاغا ونڈوز 8 تا کاغا ونڈوز 10 دا پٹول کې وګوره ما د خې چې د سایز تا سر سومره دی نو سلور اشاریه 15 جی بی د دې سایز دی ما سره ډیر کسانو یې سر چې کلم په دې فولډر باندې ودرې کما نو ما ته دا معلومات را ته نخې دا سایز ما ته نخې نو مطلب دا دی چې کلم دې فولډر اپشنز تراشه بیا دې زنه ویو تراشه دا ټیک مارک دې زنه وګوره ڈسپلے فائل سائز لری کا او دا کلم تاسو اوکے کے نو کو تاسو ډیر دی د پاسو درے گے صرف ا تاریخ په تخی لری فولډر سائز به تنه خي چې سوم رسای دی بس چې کلم تا دا پتو لګی دا سائز را تنه خي ډایرک را شه دې زنه فولډر اپشنز تا دا غي نه پس را بشه تاسو ویو تا او په دې ویو کې وګوره دا ټیک مارک په آن کې او دا اوکے کې تاسو بس اوس چې کلم تاسو په یو فولډر باندې درے گے سوم را سان طریقې سره دا غي سائز دای هر سیو په یو تاسو کې بیاراشے فولڈر آپشنز تا بیاراشے اگرے تاسو ویو تا وغسی یو بل کمانڈ دے چاہے تا ڈسپلے دا فل پانت ان دا ٹائٹل بار نو مطلب میں دا دی چھ دا ٹک مارک ہمیشہ دا پارا آن ساتے چھ کلم تاس را دا سائز معلومات تاس تا پتہ نی یا ساتے دی لارے نا دا معلومات لاس تا روڑے شے تاسو ڈسپلے دا فل پانت ان دا ٹائٹل بار فل پانت ستا ہوئی لکا مثال یو کس یو فولڈر تزا دس پی سی تر آلما بیاراشم دی زنا ڈی ڈرائیو تھا بہر عالم دے جنو گورے سونی کمپیوٹر تھا ایم ایس سی فولڈر تھا بیا بل فولڈر تھا کسیو پیور عالم او گورے دی سے کہ ما دخیچ اول دس پی سی تھا بیا دی تھا بیا نہ نہ دی تا وی ٹائٹل بار چ پکم مے تا سر دا فولڈر اخیری نوم دے یہ تا ٹائٹل بار وتے وی دی سغوارم چ دا پات دا غلار ما تا دل تا مخایا چ تا دے دے فولڈر نہ دل تر اگلے ڈھیر آسان ویو تبرا شیتا سو راوشے فولڈر آپشنز تا راوشے گورے تا سو ویو باندے بکلک کے او دا ٹک مارک صرف آن کا دے زینا او دا اوکے کدل تماس نما تا وی اول ڈی تر آگلے بیا سونی کمپیوٹر ڈیٹا فولڈر تا بیا ایم ایس سی فائنل تا بیا دی فولڈر تر آگلے